ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وای چې د دوه ضعیف خلکو امداد وکړو د دوه کمزور خلکو امداد وکړو الله تبارک وتعالى د دوی د پر جنت واجب کو صحابه کرامو تاسو کو د الله پاک پیغمبر کم دوه کمزوري نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایلی یو زنانه او یو یتیم یو خزه او یو یتیم د دې د حقونو ډیر خیال ساتي او یو ځل نبی علیہ الصلوۃ والسلام به تور وصیت و فرمایي ای زما صحابه کرامو د دوه کمزورو د حقوق ډیر خیال ساتي د دوی په حقوقو کې کوتاهی ونه کوي چرته صحابه کرامو تاسو کو د الله پاک پیغمبر کم دوه کمزوري نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی یو زنانه او دویم یتیم د دوی د حقونو په ډیر خیال ساتي دا کمزوري دي دا ستاسو جواب نه دي په دوی باندې ظلم مکوه د خزي سره بم زیاتې نه کوي د خزي سره به ظلم نه کوي ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي په میدان محشر کې چې الله د بندګانو د حقونو متعلق تپوس کوي نو د سړی نه په د ټولو اول د خزي متعلق تپوس کوي حقوق العباد کې به د ټول نړمبه تپوس چې د سړی نه کېږي نو د خزي متعلق پکېږي الله تبارک وتعالى به تو فرمایي اے بنده تعالی رضما دا بندي زما په نوم باندې حلال شوی و د دې سره د ظلم کړي دی او کو انصاف ته کړي دی ځکه نکاح چې مونږ تړو کنه نو داسې وایو کنه تا قبول کړی د په نکاح شرعي محمدي سره نو زما دا بندي خو تعالی حلال شوی و زما په نوم باندې ظلم دی ور سره کړي دی کو انصاف ته ور سره کړي دی نو د قیامت فورز با په حقوق العباد کې د ټولو اول تپوس د خاون نه د خزي متعلق کیږي د خزي سره به ظلم نه کوي خزي د خاون سره د مټ ته اړول نه ده د خاون د جواب نه ده کمزوري ده نو دا نه چې دا ستا وینځه دا ستا نوکر د پکور کې دا ستا د ژوند ملګری دی دې به ډیر خیال ساتي دی باندې بستړي راځي دی باندې به تکلیفونه راځي دی ته به تسلی ورکړي الله ته مضبوط پیدا کړی هغه کمزوري پیدا کړی دا الله ته مضبوط دی له پیدا کړی چې دی کمزوري خزي له تسلی ورکړي ته الله دې له مضبوط نه پیدا کړی چې ته په دې خزه باندې ظلم وکړي ته ظلم له نه پیدا کړی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی د دوه کمزور متعلق د الله نه ویریږي د دوی د حقونو ډیر خیال ساتي یو خزه او دویم یتیم د یتیم سره به ظلم نه کوي ځکه حدیث مبارک کې راځي وي چې کله یتیم څوک په جړا کې د الله عرش پړه کېدو شي او بیا پرشتو ته الله تبارک وتعالى فرمایي اے پرشتو لاړې شیخ ځمکې ته دا ماشوم چا په جړا کو هغه یتیم چا په جړا کو چې ماته پلار اغستې دی دا څوک جړی یتیم سره به ظلم نه کوي یتیم سره به خیر خواهی کوي څومره چې در نکیږي حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای په کورونو کې بهتر کور او غوره کور او بختور کور هغه دی په کم کور کې چې د یتیم کفالت کیږي داغه خیال ساتل کیږي دا ډیر بختور کور دی چې په کم کور کې یتیم موجود دی او دا کور والا داغه کفالت کوي ظلم ور سره نه کوي زیاته ور سره نه کوي او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی په کورونو کې بدترین کور ناکار کور بے برکت کور هغه کور دی چې په کم کور کې د یتیم سره زیاته کیږي او ظلم کیږي دا په مخ د ځمکه بد کور دی چې په کم کور کې د یتیم سره زیاته کیږي نو د یتیم به ډیر زیات خیال ساتي ځکه دا بې اثرې دی د څوک نشته دی د در رضا کولم څوک نشته د چې په جړا شي د در پخلا کولم څوک نشته نو د کمزورو خلکو په خپل معاشره کې ډیر خیال ساتي ډیر خیال ساتي د کمزورو سره ظلم مکوئ کمزورو سره ظلم مکوئ زیاته مکوئ الله په ډیر خپه کیږي د یتیمانانو د کونډو د غریبانانو د مسکینانو ډیر خیال ساتي الله به درنه ډیر خوشاله ځکه او په خپل مال کې د دې خلکو حصہ کوه
په خپل مال کې د یتیمانانو د کونډو د مسکینانو د دې حصہ کوه. ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای د چا په مال کې چې د کمزور حصہ وي الله دغه مال چرته نه بندوي او نه ختموي. کوم مال کې چې د نور خلکو حصہ وي الله چرته دغه مال په دې انسان نه بندوي. ځکه دومره د یو انسان د برکت به الله تعالی دا مال درکوي. په خپل مال کې د غریبانانو د یتیمانانو د کونډو د دې خلکو ډیر خیال ساتي. ډیر خیال ساتي. سوچ وکړه کنه ځان ته لږ سوچ وکړه. ځان ته لږ سوچ وکړه. 2 ورځې له بیمار شي یا چرته لاړ شي د بچو در سره څومره فکر څومره فکر در سره لږ غونته بیمار شي دا سوچونه کوي یار زما د بچو بس کېږي. چرته په مسافرۍ لاړ شي ټوله ورځ در سره دا سوچ کوي چې د وړو بس شي د ماشومانو بس شي. د کم ماشوم چې پلار نشته دغه فکر دې کړی دی هغه خو د سره پلار نشته دی هغه به څومره ضروریات لري هغه به کمې خبرې ته حاجت نه لري خو څوک یې نشته دی. نو د یتیمانانو سره ظلم مه کوئ. حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی و هلاکونکي څیزونه د دې نه ځان بچ کړئ. و څیزونه داسې دي چې دا انسان هلاکوي. نو چې نبی علیہ السلام فرمایي چې انسان هلاکوي نو دا انسان په هلاکت کې شک نشته دی کنه. و څیزونه داسې دي چې دا انسان هلاکوي انسان تباه کوي د ایمان نه خلاصي. نو نبی علیہ السلام فرمایي د دې و نه ځان وساتئ. کم یو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي الشرک بالله د الله سره شرک کول دین ځان وساته. شرک ته هلاکي چې شرک ته وکړو د ایمان نه خلاص شوي. هر څه کوونکی الله دی د الله سره په دې کائناتو کې څوک شریکو نشته دی په هیڅ شي کې سره شریک نشته په هیڅ چیز کې ځان د شرک نه وساته. دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي والسحر جادو نه ځان وساته. جادو نه الله دا جادو انسان د ایمان نه خلاصي. جادو انسان د څه نه خلاصي د ایمان نه خلاصي. کوم انسان چې جادوګر ته لاړ او جادو یې په وکړو ځان یې د ایمان نه خلاص کړو. د جادو نه ځان ساتي. دریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق. د یو مسلمان د قتل نه ځان وساته ځکه مسلمان بې ګناه قتلول دا ځان اور د جهنم ته ورځول دي. ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي و یو مسلمان قتلول په الله دومره ګران دي چې دا واړه ځمکې او دا واړه اسمانونه دي تباه شي خو چې یو مسلمان قتل نشي. مسلمان قتل کول په الله دومره ګران دي. دارنګه سلورم نبی علیہ السلام فرمایي واکل الربا سود خوړل. سود دا انسان د ایمان نه خلاص. او پنځم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي اکل مال الیتیم د یتیم مال خوړل. د یتیم مال خوړل ځکه الله تبارک وتعالى فرمایي انما یاکلون فی بطونهم نارا. د یتیم مال خوړل دا ګیډې ته ور اچول دي. ځکه دا یتیم مال دی خو د دې نتیجه دار چې ورته بسي. او شپږم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی په غزا کې کافر ته شا ګرځول دا انسان د ایمان نه خلاصي. اوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي قذف المحصنات پاک دامن خزو باندې تهمت لګول دا انسان د ایمان نه خلاصي. الله دې زمونږ په حال رحم وکړي. د زنانه او د یو بل سره جنگ شي نو سوره تهمتونه په یو بل لګي. الله دې زمونږ په حال رحم وکړي. دومره تهمتونه په یو بل لګي پاک دامنه ښځه به د هغې لمن بچا نه لیدلي دا ورته چې په کنځلو شروع کړي نو ته به وایي چې خدای پاکه دا څه دي. یا زمونږ خلک چې د یو بل سره دوه خبرې وکړي نو د مور او د خور کنځل کوي که نه کوي. ستا مور داسې او ستا خور داسې. د الله نه ویرېږه. د الله نه ویرېږه. د هغه مور پاک دامنه ښځه ده د هغه خور پاک دامنه ښځه ده تا پې تهمت ولګوو د الله نه یېرېږي. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي په پاک دامن ښځو باندې تهمت لګول دا ځان هلاکول دي ځان د ایمان نه خلاصول. نو په دې کې یو څه شی و د یتیم مال خوړل.
یتیم مال خوړل د یتیم د مال نه به ځان ساتي